د تحصیل بابوزۍ په مختلف یونین کونسل کې د سویګیز لوډ شیډنګ له کابله د مینګوري په نشاط چوک کې احتجاجي مظاهره وشوه چې پکې د سیدو شریف، رنګمالی، ګلکدی او حیات آباد خلکو په ګڼ شمېر ګډون وکړو. په دې موقع منتخب نمائندګانو وویل چې تر څو د سویګیز لوډ شیډنګ ختم کړی شوی نه وي، نو زموږ د احتجاجي مظاهره به د روزانه په بنیاد جاری وي. یو کس دی هغه کله په اخبار کې ورکې 125 کیلو موږ ته وو، هغه 100 کیلو نه را پرېږدي. کله میډیا والا ته هارونه اچوي، ماسم نوم یې دی، کله چې هغه سواد ته را بدل شي دا نخرې هغه شروع کوي. او چونکې هغه د سواد دی نو پکار ده چې دا کار هغه نه کولی، ځکه هغه نه تو زه حیران یم چې تاسو د پرسکرپ ته ته په کومه خوشحاله کې ته خو سرکاري نوکر یې، د دې لپاره چې په ما پسې بیان ورنه کړي. بھائی زمدا کرنے دا مجبوری دی دل راغلی ہوتا دی نہ پاس کمنگ دی نور تنگئی کنا نو دل تگی بھائی دا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ناستے منگ با پاس دی نہ خلق تو ایو دا گیس دفتر دا پری دا منگ بتا حکومت اثر چلول تو نہ پری دو جی منگ نو شیو سبا منگ نو نہ کوئی میرے باری دو کی پروس کالی دا چ دک لائن نو دک گیس ہو دک پے پنو گیس راتو جی ګور جی زم سره سی ان جوړ چې کوم پروس کالی تاون کړه دې دین ته هی مشکور یم داغو سکار یا خو ګام مکو خو ګیس کم دې هغه دوم نشته نه مونږ ته ستېږي. مین بنیادی خبره دا ده چې په 2003 کې کله سواد ته ګیس راغې زمونږ د سواد یو منټ بابا یو منټ زمونږ د سواد کوټه وه 80 پاوند پرشر په 2003 کې. په هغه وخت کې کنزیومر زمونږ و 5000-6000 کنزیومر و. نن 2016 دی زمونږ د بدقسمتۍ دا خبره ده چې په 2006 کې زمونږ لین لاړو بټخیلي ته کله چې سلیم صاحب الله خان الیکشن ته ودرېدو د پرویز مشرف وخو په هغه وخت کې هغه زمونږ د سواد ګیس سورې کړو او بټخیلي لی ورکړو. د هغې نه بعد په 2011 کې زمونږ د سواد لین سورې شو او دیر لی ورکړی شو. او په 2013 کې زمونږ د شمنګلې او د منګورې چې کوم غټ پټکی به سر کړی زیاره زه دې قوم مشري کوم. زه نن هغه ته دا خبره کوم چې ته منګورې کې په 2003 کې کیس راغله ډاکټر محبوب دې خدای وبخي اگر اوسه دې منګورې ته کیس او تا زمونږ په زی په زی سورې کو په نارې دې ورکو. او نن په 2016 کې په شګای کې کیس نشته، په بيزاګټ کې کیس نشته، په انګرو ډېر کې کیس نشته، په امیر خان کې کیس نشته، په دې مالو کې کې په پلان نه خور شوې کیس خو په ټولو کې نشته. په ګرمۍ کې را باندې د پچلۍ لوټ چړین شروع وي او په جمی کې را باندې دا کیس لوټ چړین شروع دی. زه ډېر په افسوس سره وایم چې نن په هر علاقه کې نن ګورم وای نن د پلانې علاقې ته سوې کیس په پورسېدو. اے بے شرم خلکا تاسو نن دا وګورئ چې نن نور کیس نشته، ته په دې نورې علاقو ته دا کیس راځي. نن د پولیسو سایرې یو طرف ته روانې دي بل طرف ته روانې دي. خو افسوس خبره دا ده چې د دومره لویو وزارتونو باوجود چې کوم علاقې سره د کوم سړي تعلق دی د هغې باوجود په هغه علاقه کې نن ګیس نشته. او یو دوه دروازې دفتر دی چې په هغې کې ټول شپږ کسان ناست دي. مونږ هغه دفتر نه شو بندولی. مونږ بې غیرته نه یو، مونږ د سواد قوم یو، مونږ ښه غیرتمن خلک یو. مونږ یو بیروټ ورکوو، مونږ سیوا اوټ نه ورکوو. په دې موقع خلکو د سویګي چارواکو خلاف نارابازي هم وکړله. کیمرمین حفظه بدر سره وحید اقبال، نیوز میوز، منګورا، سوات.